اولئک اصحاب الجنۃ دا کسان دی جنت والا هم فیها خالدون دیو په دې کې همیشه دي. ظاهر دلته خو د فلان چې او د فلان چې سخت تعصب او خپل باس کې تا اکثر دا محدثین څو ګوري کنه اصحاب الجرح والتعدیل مخکې مې ته وی کنه یو وی ابو حنیفه کافر په دې فلان کې بخاری کافر دی دا به څه کوي الله وی دا مرزونه مرسونه به تیو باسه دې نه دي سمه دا عفو دی ونزعنا ما في صدورهم من ذنب وباسم زعاغا شي پسینو د دې کې یو بل تک په حسد وخا انت دا شی بیا نشته دا د دنیا سره پاتې شي او انت جنتونو ته به داخل کم تجري من تحتهم الانهار چې به یې کی با لان دې دا به نهرنا قالتم الحمد لله فإلله الحمد في الأولى والآخرة دا دا غير تفسير دورا دا حالت شو بوئي كنا بغير دا اختیار نه دخلی نوزی خا وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا نجيب وي صفتنا دا اولویت الله لرد اغزات تے چمو گے راوی رسول دے مقام تا رایت تسر ایسان غور جنت الله رو رسول وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله انو مونږه په خپل اشرا رسیدل دي تا کو چر الله مونږ نه وراره سوال دا شکر اولري مقام دی خپل دا کنه لقد جاءت رسول ربنا بالحق يقينا راتلن کړي مونږ ته رسولانو درف زمو په حق او مونږ منلې اواز به ته وکړي شي دا مکالمات ګوره دا الله کړه دا شمار دی په دار اخر کې به په نتیجه متفرمي کې خو دې نه پته ولري چې الله خبرې کوي کنه ونودو ان تلکم الجنه اواز به ته وکړي شي دا چې دغه جنت اورستموها بما كنتم تعملون میراث کے در کرش تا ستا پس سبب داغ مرنو چتا سو کول دا قرآنی نصوص کے او سرا حدیثی نصوص کے دا یو اشکال ذکر کی گیا کہ جنت پا عمل دے او کہ جنت دا اللہ پر رحمت دے دا یو مشکل دے او دا دلتا دوار راجع مرد کاول وی دا خود الله کو رحمت رو رسید دی دی وی لقد جاءت رسول ربنا بالحق معنی سمونگا اعمال کرو نو بیا وی ورستی موها دا غی اشکال دل ترور و اشاره و توقرش دا اللہ رحمت پکی دیر دے استا کسب پکی کر دے ناغی یو دل ذکر کو او ابتدان و انتحان دا بل ذکر دے اول خو مصرح جو چې او الله او رسول یې په خپل رحمت باندې دی وی لقد جاءت رسول ربنا بالحق ما نه فصدقنا هو موږ دا غي تصدیق کو دی وجنا الله جنت ته داخل دا زموږ عمل دی اواز به تو کړی شي چې الک خپل عمل ته ګور ډیر نسبت مکوا اورستموها میراث رسول دخل خو نشته لګا سورې نساء دی وی کنه دیر کر پتا سے راشی چوئی جی دا زما پلار دو میں دیر خدمتوں نے کر دیو دومرہ میں پی خدچے کر دی او دا زما رور چو دا خلو خدمت ام نکو تا پوس لے ام ندر آگلے میراس بسنگ ہے یعنی کسا آو برابر برا خدم دل تا قسم لرا دخل نیش تاری میراس کیا بس زامنی دی کو چاہے خدمت کھڑے کھڑے لے کر میراس دا تو لیو شان لے معنا دا هغه څه ولا میراث کې کسب ذره دخل نه دا اورس ته مو په دغه معنا باندې دا به تشبیه باندې حمل چې چې ته خپل عمل ته نسبتونه کې ستا عمل بسي چې ته په هغه جنت حاصل کې جنت رسول الله صلی الله علیه ان سلعه الله قالله دا لا مونږ ته یو شی راکړي خو خو دې قیمتي دې بشبهه ده مونږ بس دا هغه قیمت برابر دا ټول د الله پر رحم دي نورس تمو اتا معنا شورا و احادیثو یا قرآن کی کل نسبت صراحتا عمل تکی یہ کہو دا سبب دا دے چا اللہ پی غضب ہو مجھے غضب ہو لانا تے پیو کوئی جہنم دے داخل کیا
دیتا سبب و سبب بیا وکړه. نو کله به مطلق سبب ذکر وی، کله به سبب و سبب ذکر وی. اصل سبب د جنت دا اصل رحمت الهی، خود رحمت الهی سبب نیک اعمال دی ایمان دی. نو دا تطبیق بدی که دا اصل کیا ورست مو آتی بس دقا معنی شو دا خو اللہ پا خود فضل و رحم داخل دی تشبیح باندی بشی بعضی وینا پا دی حقیقت محمود دی دا کتاب التقدیر کی مشکات کی نورم دغرا نقل کری دی اللہ پاک دا هر واحد دا پر دا سمر انسانان او دا غرمی جنات چه پیدا کری دی مپدیل نصاب بانده جنت کی اولا پلاتون جو کری چه دا فلان کی پنم دا فلان کی پنم او جهنم کی بولا جو کری او سو استاق پل اقوال کم پلات آخری کم زیزان لاباده مکزان لی جهنم کی آبادی اکرلا مدد جنت اگر سر شوال آگر جنتی تفاتی شکنه او تو میراث کے پاتے شو او تو جنتی جو کم پلاٹ پر جہنم کے عدل تو جہنمی تو پاتے شو اوریس تو مو آد دے مانے دل بتا رہا کہ دا سی سر تو میراث کے میرا اوشے گیا دیکھ اس طاقہ سب مذہب نشتا رہا اول مانا آگلے کے بہتر رہا ونادا اصحاب الجنت اصحاب النار داو تو دیخ پن مس کے کلام کو رہا ناشنا ناشنا کلامونه را نقل کنی معنی جنتیان خود جنت تلال دا بروس تو پورا واضح آگی چه دا جهنمیان و سرسین خبری بگی دا دل تو توبیخ ورکی چه دا جهنمیان و بل عذاب بورا ونا دا آواز موکی جنت والا جهنم والتا اصحابنا آواز بو تو داو کی ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا آواز رو تو سورة توبہ کیم ذکر کی بھی مخیم بار بار ذکر سورا چی یقیناً منگا امن تو آقا چی وعدے کھڑے وامن سر رب زمون رشتیا فحل وجدتم ما وعد ربكم حقا پس آیا اومن تو تاسو آغا چی وعده کلی و تاسو رب تاسو رشتیا دابم سور توبه کی ذکر دی آغا مومنان آغا دواد او یا کرده و دا پاتش پیدا کرده قالو دی بوی نعم هاو بلکل خواه من دی منز که با یو موازن ازان دی دا اصل که دی ملک خواه دا دا تخیش دی جهنمی حال تو برا اللہ پی رحم نکی دا انسانان پہ رحم نہ کوئی ملائک پہ رحم نہ کوئی پھر صورت کیا الحمدللہ پہ ہوا ہے دا کوئی دا سے خلق تھا دا سے خبیثان دا دا آغا چاہ پر جماعت کیوں چھے بدی رحم نہ رہے پکا بدی ترس نہ رہے پکا فَأَذَّنَ مُؤَذِّنُمْ بَيْنَهُمْ آواز بو کی او آواز کو ان کے دلی تر منزان دا آغا آواز بو رہا اللعنت اللہ علی الظالمین چلانت دلائے فظالمانو داوی لانتیان دیسر خبری مکہ ویخا دا ظالمان سوکتی چی دا دغی ظلم دا وجہ دا مستحق شود لعنت تعریف بورا دا دا ظالم تعریف بورا اللذین یسدون عن سبیل اللہ انا متعبیو کا دعا کسانو چی خلق منکول دالا دلارنا لابلیس بلار روان ویبغونها عوجا سنگ منکولی پدا سی طلب کولی پدی کی کوگوالی اعتراض دے گو دے کے دائر اعتراض دے کے دارے دے کے دارے اوہم بالآخرت کافرون دعو پاخرت بانن کفر کولی